عبادت طاغوت، طاغوت شخصی، طاغوت فکری، طاغوت تنظیمی، مطلق طاغوت تقریبا ډېر متعدد اقسام. کل ما عبد من دون الله، شیخنا و امامنا شیخ الاسلام ابن قیم فرمائی وی کل ما هر هغه څوک چې داغه بندگی کی دی چې سوا د الله نه برابر خبره ده کاغه مطبوع دی، برابر خبره ده کاغه حکومت دی، برابر خبره ده کاغه یو عالم دی، چې تا داغه خبره نه اوچت کړه بده قران او سنت باندې ته پوه شه بده چې دې طاغوت په طرف باندې روان شو، هغه سبب سره طغیان لپاره جوړ شو. ا دې مزاقات به چې مفسرون لیکلي شیطان دی او کاهن دی، کعب بن اشرف دی او پلان دی په خپل وخت کې اریو طاغوت ځان لسان لګ معلوم دی. یا ار هغه شی چې تا رب العالمین په ذکر نه په غفلت کې واقع کې په بل طرف باندې